یو ډیر د خوشحالی خبر دی چې سبا په پاکستان کې اختر دی، په پښتونخوا په نورو علاقو کې هم د اختر اعلان شو، خو د اختر اعلان په کومه طریقه باندې وشو او کومې کمیټې کړې دي نو تفصیل به تاسو ته درکوم. تاسو ته معلومه ده چې په پاکستان کې نن 28مه روژه ده، لا 9 روژې هم نه دي پوره شوې، خو زیات خلک داسې وایي چې موږ به اختر سعودي عرب سره کوو. نو په یاد ولرئ چې نن به د سعودي عرب کمیټې کینی او هغوی به که سپوږمۍ ولیدل شو بیا به د هغې نه پس اعلان کوي، او هغوی به کینی هم د ماښام مانځه نه پس، نو که سپوږمۍ په نظر راغله نو هغوی به بیا زر تر زره اعلان کوي او د هغوی چې کومه کمیټې ده هغې ته به خبر ورکوي. خو داسې هم ویل کېږي چې په سعودي عرب کې د پلکیاتو ماهرانو دا ویلي دي چې د وړوکي اختر امکان چې دی دا زیات تر د چهار شنبې په ورځ دی. هغوی ویلي دي چې نن د شوال د میاشتې د په نظر د راتلو سره امکان هم نشته دی، نو په دې وجه باندې هغوی به کینی خو لا حتمي اعلان نه دی شوی. نو په دې وجه باندې د پاکستان کې هم ویل کېږي چې د شپې په وخت کې 12 ته نږدې به د شوال دغه میاشت دی دا را پیدا کېږي، او بیا به په سبا ورځ د هغې عمر د 20 ګنټو نه زیات شوی وي. نو بیا ممکن ته ورباندې په 9 اپریل باندې دغه سپوږمۍ ولیدل شي او په 10 اپریل باندې به په پاکستان کې اختر وي. نو دوستانو، موږ تاسو هم ګورو چې دا ډیره مبارکه میاشت ده او ډیره د عبادتونو میاشت، خو لاړه زموږ ستاسو نه تیره شوه. بیا هم دعاګانې کوي چې الله تعالی دې زموږ ستاسو او د ټولو مسلمانانو مغفرت نصیب.